thank you, Stasu, the moon ambassador, as an ambassador, accept co. Alam khala. Alam khushal sata. Abad, you say inshallah, kushishun abiyya. Thank you, but the badge is the... Sayyid. Dagabaji. Sayyid. Rabuni, kadarmanji. Shildam. السلام علیکم دوستانو زیم کبیر افریدی زماسرا عمران وزیر بھائی دا ریڈ کریسنٹ قبائلی اضلاع دا پارا چیئرمین دائی کبیر افریدی دا سور جکٹا چاولا دائی امبیسیڈر کبیر خان کبیر افریدی پیلی کلی تا صبح معلومات کا والغواڑی چی دا سری زمانگ سرا چیئرمین عمران وزیر صاحب ناس تای بینا با پختنا کو عمران وزیر بھائی اما بستری ماشی حل کلائی دی طبیعا اور پختنا مداد ریڈ کریسن یو اداره دا حلال احمر پاکستان د دې باره کې معلومات کول غواړو ځکه زما غوندې کې ډېر خلک پرې چې هغوی له به صحیح معلومات نه وي چې هغه هم خبر شي خا اول تاسو خپل انټروډکشن هم دوباره بیا وکړئ چې څومره وخت نه د ادارې سره یې او ستاسو مخکې خدمات څه دي جی په ټولو نه اول زما نیم عمران وزیر زه ریسنټلی اوس فور منت پهلا چې ایز چیرمن سلیکټ شوی یم نو زه چې راله موږ سوچ ما سوچ وکړه چې زه دا اداره مطلب ښه کولو طرف ته بونجه نو ما سوچ وکړه چې موږ امبیسیډر چیرې داسې یو مطلب ستاسو غوندې کس ما سرچ وکړه نو ستاسو غوندې کس ما پیدا کړه نو ستاسو زموږ ریکوېسټ فوراً اکسپټ کړه نو دا زموږ لپاره ډېره غټه د اعزاز د ادارې لپاره ډېره غټه د اعزاز خبره ده پاکستان ریډ کریسنټ بیسیکلی چې کم دی دا په 192 کنټریز کې مطلب انټرنیشنل ریډ کراس کار کوي نو په هر کنټری کې د خپل برانچ وي مطلب چاینا ریډ کریسنټ پاکستان ریډ کریسنټ افغانستان ریډ کریسنټ نو پاکستان ریډ کریسنټ چې چیرته ډیزاسټر رو مطلب فلډ راشي اینی ون کوئی چې کم میجر یو انسیډنٹ وشي نو تاسو به کبیر خان دغه سور جکټ ول کسان په فرنٹ لائن کې ملوي کی نو کا زموږ مطلب مختلف اکټیویټیز په اوس په فاټا کې لګیا دي چې هغه په مطلب ریهیبیلیټیشن باندې لګیا دي دغه نه هټ کې فوډ او زیات چې مونږ کم اوس ریسنټلی فوکس ته په هیلت باندې دي زمون مختلف فاټا کې مختلف ډیسټریکټ کې برانچز دي او پخ کې مونږ بی ایچ یو فیسیلیټیټ کوو چې چیرته مطلب پبلک غریب وي فری میډیسن فری اکسس مینی لیب ټیسټ لیب نو بس لګیا یو تاسو سره زه امید لرم چې تاسو سره به موږ د پی آر سی ایس ادارا نور هم اوچته شي زه به لږ خپل الفاظ ایډ کړم ریډ کریسنټ یو داسې اداره ده چې هر وخت انسانیت ته خدمت لپاره پیش پیش ده هغه که سیلاب زدګان دي که زلزله زدګان دي که نور په ملک کې په وطن کې کوم مشکل راشي نو په فرنټ لاین باندې دوی وي د دوی کوششونه وي چې خلکو تکلیف نه بچ کړي د خلکو کم ضرورت کی دا وې سره غو بیسیک نیډز باندې کې مدد وکي نو دا یو داسې کار دی څنګه چې مخکې ما ویلي زمون دین زمون دنیا بلکې هر مذهب دا تعلیم ورکړي هر یو مشر هر یو کشر او هر یو علاقہ دا خو خی چې داسې خلک ډیر شي داسې ادارې ډیر شي چې د انسانیت خدمت وکي عمران وزیر صاحب سره یې مزید ګپ په هم لګاو برانډ امبیسیډر زه جوړ شوم د دې مقصد دا دی چې موږ په خطرې کې سره دې قبایلی اضلاع ته یو ځای لاړ شو موږ چې کم منډې وهو کم کوششونه کوو هغه په سکرین ستاسو سره شیر کړو پرون هم یو کننو پرون پرون په لنډي کوتل کې تاسو یو کاري خیر ته پاره موږ انسټیټیوشن وو نو ستاسو ته ما یو فون وکړ نو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې ستاسو په هغه یو فون باندې مطلب دا جواب ما ته راکړه حالانکه ستاسو خپل مصروفیات هم ډېر دي چې زه خدمت خلک لپاره هر ټایم حاضر یم نو ستاسو زه ډیره زیاته شکریا ده کوم کبیر بھائی زه به یوه داسې وړوکې غوندې ستوري زه لاسټ ټایم مومنت ته تللی وم
نو التا مومنت کې د مین روډ نا سایډ تا ایریا وا غرونه وو نو التا چورلو مم التا یو بورین لګولې په نن نا 3 سال پهلا ټیوب ویل نو زه چورلا خلک دمره زیات خوشاله چې ویلې چې دا مخکې مطلب زمو مونتا د کډنی او د سٹامج دا مسلې وې نو 120 کرو تا مم په 6 لک روپے باندې دا ټیوب ویل کړه 120 کرو تا کور په دروازه صفه وبا نو ان شاء الله تاسو سره ائیډیا ډېر مزدار دي تاسو نو مم مطلب هلپ اخلو تاسو به مونږ سره خپل ائیډیا شیر کوو نو ان شاء الله از امبیسډر تاسو دا پی آر سی اس کم دی ان شاء الله دا ډېر په پیک پی آر سی اس فاټا برانچ باندې ډېر په پیک ان شاء الله څومره چې کوششونه هم دی اوس په قبایلی ضلع خپل تعلق هم دی یو خیبر سره دی چې کم قبایلی علاقہ دا نو کوشش به ډیر وی چې د خپل علاقو د پاره د څومره کاغه نارت وزیرستان د کساو ته کورم دی باجاور دی مومن دی خیبر دی د ټولو علاقو له به ان شاء الله د زور ځای کما نه مر نه پاتې دی ټول به مې ویلی ان شاء الله باجاور د ټولو علاقو له به رازو او ان شاء الله په سکرین بس تاسو سره خایو دا به صرف دا وی نی وی بلکې سره د ثبوت په تاسو سره خایو چې علاقو د پاره موږ ات لیست یو څه کو یا لګیا یو سم کړی دی دا به شرکی عمران وزیر بھائی شکریا دا کوم تاسو او ان شاء الله اون ریکارډ دا وایم په سکرین په دې بلاګ کې وایم چې پورا پورا بدل سره ولاړ وم چې کم سیتا هم تار وی نو زه به اوس چون کې ستاسو د ادارې یو حصہ شوم اعزازي برانډ امبیسډر یم دا زماره لپاره هم د فخر خبره ده او ان شاء الله چې چرته هم د انسانیت لپاره आवाज وی هغه کا په سوشل میډیا وی هغه کا په ګراوند وی نو کبیر افریدی به پیش وی ډیر شکریا دا کوم تاسو دا ریډ کریسنت د ټیم ادارې او خصوصي تور باندې عمران وزیر به استاسو الله دې همت او روح سے حد دیر کی چې دا خدمت هم داسې جاری او ساری رسو ساتو کا اخره کې څه پیغام ورکوي نو پلیز اخره کې کبیر صاحب ز ستاسو بیا یو ځل شکریا ادا کوم چې ستاسو زمونږ دا ریکوست بلکې زما ریکوست نه زما ټول مطلب هډ کوارټر زما پورا فاټا ریکوست تاسو ایکسپټ کا ایز ا امبیسډر په یو حق باندې نو الله مو خوشحال ساته الله له ستاسو دا مصروفیت چې کم دی دا بزنس په دغه وجود مونږ ته ټایم راکوو نو دا تاسو په موږ باندې یو قسم په ادارې باندې احسان دی الله مو روح جوړ لره ان شاء الله یو ځای به راسره ځو انسانیت خدمت پکم او امید دی چې څومره خلق مونږ اوري ویني مونږ لا به دعاګانې کوي چې الله تعالی نور ښه کارونه زموږ نه واخلي ډیره مننه